الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين زوال أغلى برمان دل منوطا أغاد حزر جلاغل دي دبر پورلا دمخوزولا دباد الخيرنا خصوصا دجان كلنا دفرين عيسيب قيادت کی چکم چولس راغل لے دسی زمان نور ملگری دی اگر هر زیر چراغل دی مشران دی کشران دی دبا همزولی دی زرطول تا زرن اخلاص نا تخیرانی ویم او دبو دیر اگر شکریا دا گو شاگ اخپل کارونا اخپل قیمتی وقزایا کو او دل ترال زمان پا دی پروگرام کی پا دی غرمو کی پا لوگا کی پا تند کی دل تر من اخپل قیمتی وقزایا کو نما سرداسی الفاظ نشتی چیز دل اخپل قبول درلو مشرانو کشرانو او حضرو او شکریا دا کم لہذا مشران ناس دی گره خبر مشران اکڑی پچا منی ترقیب طرف تا نظم آئی کن استاد سے خبر اکڑا نا هم دی اکڑا کن دا ازیلور خبر اکڑا آگا هم دی مشران اکڑا زو صرف اخپل علاقے نا کم چلی علاقے تا مشکلات دی دیو تا دا کارون مسئلی دی دا بجرے مسئلہ دا دا روڑون مسئلی دی دا سباس کلو دا مبو مسئلی دی اواد دیو پرس کی دی کم چه زمان گئی میلے سے راغل نور مشرال راغل دی زمان و کوشش دی ما دا خلق دی را دول کر لی چه دا دیر خان کو آواز زد دی مشرال تا او رسو با انشاءاللہ دا دی مشرال نا زمان دا توقعو دا چه دیو بدا خلق دارو دا برگان دا دمری درانه کسان دا مشرال دا بدیو انشاءاللہ نمائی سکے کم چه قانونی طریقے سرا مناسبت سرا کار دی آغا دا زمان پلاس کی انشاءاللہ